دلته نور اوسېدی نشم، دلته مینه خلوص نشته، دلته نور اوسېدی نشم. تان مې پکې اوسي چې زما نه مخکې تل دي، یو مې زوی د خپلې ترور دی، دوه مې رونه پکې خپل دي، یو نیازبینه خور مې هم ده، یو نیازبین بچی مې هم دی. هغه ما ته وایي راشه ته په څه وجه ایسه چې نه شر نه پکې شور وي، چې نه ظلم وي نه زور وي، چې نه شر نه پکې شور وي، چې نه ظلم وي نه زور وي، چې سپین هم پکې تور وي، چې د هر چا پکې کور وي. ما هغې کلي ته بوځئ، ما هغې کلي ته بوځئ، ما هغې کلي ته بوځئ. دلته نور اوسېدی نشم، دلته مینه خلوص نشته، دلته نور اوسېدی نشم، دلته مینه خلوص نشته، دلته رور د رور دشمن دی، دلته زوی لګي پلار وژني، دلته یو بل قتلول دي، دلته وینې تویول دي، دلته غوښې د انسان خوري، دلته کونډې یتیمان خوري، دلته خدای ګوزان ځانې دی، دلته قدر د پیسې دی. چې حق نه ویني شمکور وي، چې حق نه ویني شمکور وي، د هوا په ټټو سور وي، چې هم سپین هم پکې تور وي، چې د هر چا پکې کور وي. نو ما هغې کلي ته بوځئ، ما هغې کلي ته بوځئ، ما هغې کلي ته بوځئ. اول ته ډېره خاموشي ده، هلته امن دی امان دی، هلته ډېره خاموشي ده، هلته امن دی امان دی، هلته داسې رنګ فضا ده، هلته ټول خلک وده وي، هلته هغه مشران دي چې د ننګ غیرت نه ډک وو، هلته ښکلي ماشومان شته، جنکۍ او ملکان شته چې نیازبین د پلار او مور وي، د چا خور وي د چا رور وي، چې هم سپین هم پکې تور وي، چې د هر چا پکې کور وي. نو ما هغې کلي ته بوځئ، ما هغې کلي ته بوځئ، ما هغې کلي ته بوځئ. هلته غم د رزق نشته، څوک پردي حقونه نه خوري، هلته غم د رزق نشته، څوک پردي حقونه نه خوري. هلته خان دی او که غریب دی، د هر چا خپل خپل نصیب دی. هلته هر څه په عمل دی، نه ټوخې شته نه پرنجې شته. هغه تنګ د خاورو کور به د جنت بخچې ماڼۍ شي، نعمتونه به بسیار وي، هغه شته چې دې په کار وي، نه به قرض نه به پور وي، نه به لو وي نه به لور وي، نه به قرض نه به پور وي، نه به لو وي نه به لور وي، چې هم سپین هم پکې تور وي، چې د هر چا پکې کور وي. ما هغې کلي ته بوځئ، ما هغې کلي ته بوځئ، ما هغې کلي ته بوځئ. ډېر دوستان مې پکې اوسي چې زما نه مخکې تل دي، ډېر دوستان مې پکې اوسي چې زما نه مخکې تل دي، یو مې زوی د خپلې ترور دی، دوه مې رونه پکې خپل دي، یو نیازبینه خور مې هم ده، یو نیازبین بچی مې هم دی. هغه ما ته وایي راشه ته په څه وجه ایسارې، موږ ستا لارې ته ګورو، د راتلو په انتظار یو، باغ د ګلو به سمسور وي، پسرلی به په هر لور وي، باغ د ګلو به سمسور وي، پسرلی به په هر لور وي، چې هم سپین هم پکې تور وي، چې د هر چا پکې کور وي. نو ما هغې کلي ته بوځئ، ما هغې کلي ته بوځئ، ما هغې کلي ته بوځئ. ویم هلته مې جانان دی، د هغه خواله به ورشم، ویم هلته مې جانان دی، د هغه خواله به ورشم، د کوثر اوبه به راکړي، تکلیفونه به مې دور شي، پاک الله ته به سوال وکړي دا زما یو امتي دی، ګناهونه ورته معاف کا. صاحب زر د نامه ده چې د چا داسې غمخور وي، نه سقر وي نه به اور وي،
چې د چا داسې غمخور وي نه سقر وي نه به اور وي چې هم سپین هم پکې تور وي چې د هر چا پکې کور وي ما هغې کلي ته بوځئ ما هغې کلي ته بوځئ